حاجی صاحب یو استا کې مړه کول شو یو استا مینه شي نو ماشاءالله دې مینه کې مینه مینه پیدا کیږي مینه مینه اور ما هم اردو کې یو نظم ویلو وی میجان یہ واردو ہر جیت بھی ہار دو جی قیمت ہو کوئی تجھے بے انتہا پیار دو ہاں ہسی بن گئے ہاں نمی بن گئے ہم دور خوب درسی کے السلام علیکم وای وای الحمدللہ الحمدللہ دل دے ادے خور مان دے مین خلق سنگے قربان پے ادے سی مان دے مین خلق او تا سوشل ورکر شتا چاغي خدمات کړی دي مونږ هم افغانستان ته چرائن در شو نو الحمدللہ جناب بھائی شو بیا میرویج صاحب شو بیا صدا سے ملگری دا سیاران دوستان حدیث ممان مہین خلق شتان چاگی خزمات کری دی چاگی خزمات حل ہوئی بھائی چاگی سر کینے نو الحمدللہ الحمدللہ غیر دیر تعرف دے مگ مخبار روانے ہم ریکارڈ کو اور رامون ابو ہم کو اور دغس خوگو پختنوں سر ابو ہم ملا بھی گو گلاب دے دینا په دنیا کې وخت قیمت اتر دینه جوړي نه مړو او دا اوس واري لک لک پاتې دي دا موسسي کې نه وري دي خالي دا څه وای ګلاب ګلاب کم یو ګلاب خو دې ته قیمتي ګلاب او دا ډیر قیمتي ګلاب دا صرف په درې نور کې دی رزټ ورک ورکړي دي درې نور کې دا موسسي دا کې نه وري دي هغه دا را دي ډیر په قیمت به داخلي او د کیلو حساب سره او دا ګوره لک لک کېږي کشے بھائی لمبی خانہ گا بھائی دے وسیم دے رگلی ہو خستہ منظری دی خستہ علاقے دی خستہ زبردست ابشار دے لو گورے کنا چر دسو تو دسو نہ کو نہ نہ بول دے دے بس در آ بول دے آگے تین مکرے دے دے ہاں آگے تو لام بوم آدھے چکر نور دے نا آ ڈوڑے ہم ڈوڑے بول مزہ کراؤ کنا کڑائی خوخا ہاں او دا بو خرو دمرا انرجانے موس کھلے دا کم دگی زایو دا او دے چکر چکر او دا ٹول زایا کی دا دمرا خستو بدی چ دا اس کے ارتے اس میگی ہاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ رازے مخ کی بمزو